إذن قال اللهم لا خير إلا خير الآخرة وبارك في الأنصار والمهاجرة وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وخصوصا على الذين قالوا نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. وقال عليه الصلاة والسلام القرآن حجة لك أو عليك. وقال عليه الصلاة والسلام القرآن شافع مشفع وماهل مصدق أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. زمان معزز علماء کرام مجاہدین او طلباء عزام او ددی علاقی غیرت مندو بہادر مسلمانانو رب العالمین نسوال دی چیز ما استاد دا طول دا حاضری خبل دربار کی قبول و مغرور او گرزی. زمان معززو نندلتا دا قرآن عظیم الشان دا اللہ دا پاک او دا مبارک کلام دا خدای جل جلالہو دا عظیم کتاب احفظ باندی ختمون شوی. منگو تاسو طول پدغا خوش علی کی او دا ثواب او دا دواب ملید باندی نندلتا راغلی. معززو کم کلام کم قرآن چی دل درن ختم شوئے دی دغا قرآن دا دنیا دا پارا او دا دین دا پارا دا دی جہان دا پارا او دا خیرت دا پارا بلکہ دا دنیا او دا خیرت دا تمام تر کامیابیو او دو فوائدو او دو عزتونو درفاتونو او اعلی مقاماتو تا درسیدلو ذریعہ دا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک ماتا ستا تلاوت کو حضور فرمائی اللہ رب العزت پا دی قرآن سرا زین خلق اوچتیو او پا دی قرآن سرا اللہ رب العزت زین خلق کتکیو کمو خلقو چه قرآن را واقشتو قرآنی تعلیماتی را واقشتو قرآن او قرآنی تعلیماتی خپلی سنی پوری و لگولا قرآن بندی عمل شروع کن خپل انفرادی زندگی کی اجتماعی زندگی کی خپل غم کی خپل خوشحالی کی پا فقر و پفاقی پا حالت کی او پا مالدارے پا حالت کی پا ارحال کی قرآنی تعلیماتو بندی منگولی و لگولی قرآنی تعلیماتو باندی عمل شروع کو. محترمو رب العالمین دغا انسان تا ددی قرآن پا برکت سرا دمرا لڑ مقام ورکی دمرا لڑ مرتبہ ورکی دمرا عظیم عزت ورکی چی ددی یو عام انسان مقام و مرتبہ انداللہ دا اللہ رب العزت پنیز دا فرشتونم اجتی بیا خان. او کم انسان چه قرآن او قرآنی تعلیماتو داخ کتا و غرزی شاعت غزار کی پا دی باندی انفرادی او اجتماعی زندگی کی عمل لگی. محترمو اگا انسان اگر چی دا اس حسب نسب پیتبار سرا دا مال پیتبار سرا دا حسن و دا جمال پیتبار سرا دیر لوی سڑے ولی نی و اللہ پاک دا انسان زلیل کئیو. تاریخ دے اسلام عبوری محترم امیر المؤمنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ننہم مشرکین و کفار دا امیر المؤمنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نمچ عوری باغی لرز رازی
پاغي رب راضي پاغي ير راضي دغه امیر المؤمنين علماء لیکلي دي يوزل امیر المؤمنين روان دي صحابه کرام مسره دي او د 22 لاک مربع مين امیر المؤمنين دي جو بوډا زنانه مګه ترازي د امیر المؤمنين مګه تو درې دلا ډیر سات ور سره ولاړه وا ډیر وخت ور سره ولاړه وا چې کله د زنانه رخصت شولا صحابه کرامو امیر المؤمنین تو فرمایل حضرت وتا ته خودی بوډه سره دا ډیر زیات تکلیف درکو دومره ساتي تاسو ودرولی وای داسو جواب امیر المؤمنین رضی الله عنه تو فرمایل وتا ته پتشتا دا سوکوا دا اغزنا نوا دا حوله بنت سالبا دا اغزنا نوا چې کله حضور تراغللا د خپل خاوند د زهار شکایت ورته کوله نو دا دلته لاندې او پرش باندې او پزمکه باندې حضور خپل شکایت کوي او رب العالمین د دې کلام داش د پاسه وری دغه الله پاک حکم نازل کو وی قسم په الله کدی زنانا زه ټول ورځ ودرولې سحر نه ماخا پوری صرف مونږ ته بدلما فرض مونږ به کو او نور بدی ته زه ټول ورځ ولاړم زما اصل مقصد په دې ټکو کې چې کله دغه زنانا امیر المؤمنین رضی الله تعالی ودرول ورته وی ودرې کا تن امیر المؤمنین خدا سی او وخو چې تا ته بخل کو عمر ویل عمر عمر ګوټه بیا د عمر نه عمر شوی او نن امیر المؤمنین شخا نو امیر المؤمنین تا دا لول مقام او عظیم المرتبت حیثیت چې حاصل شو محترمو دا د قران د تعلیمات او برکاتو آغا ملنگان صحابہ آغا کمزوری صحابہ آغا نہر او اوگی صحابہ آغا کمزوری لباس والا صحابہ اغي اغ ملنگانو درویشانو د کیسر او د کسرا او د آغا آغا عظیم طاقت د آغا وقت روم او د کیسر آغا طاقت د خور سر خور کنے کر دا د قران تعلیمات او برکاتو علماء لیکلی یوزل امیر المؤمنین عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ خپل گورنر را غوښت اوغه نه تپوس کوه وې د فلانې علاقې والی او گورنر د سوق جوړ کړي وې جی ابن ابزا وې ابن ابزا سوق دی وې ابن ابزا دا د فلانې سړي غلام عمرې دی نو امیر المؤمنین ورته فرمای او تمرا عظیم المرتبت عہدہ او ولایت او د گورنر تو دا ته غلام ته ولی ور کړی دا وجی تغی وجه دادا چې دا د قران ډیر عظیم عالم دی د قران وی عالم دی د قران علم ورسره ډیر دی تغی د وجه نه اگر چې دا غلام دی خو ما ورته دا عظیما رتبا او عظیم هغه عہده ورته ور کړی دا امیر المؤمنین رضی اللہ عنہ فرمائل وَلَقَدْ صَدَقَ رَسُولُ اللَّهِ اِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ اَقْوَامًا وَيَزَعُ بِهِ آخَرِينَ وَي حضور رشتہ ویلی دی حضور رشتہ فرمائل دی چھتا دی کتاب پا ذریع سرا اللہ تعالیٰ زنی خلق کشتی زنی خطکی دائیو غلامو او نن گورنر دیکھا تمام محترمو اسلامی نظام کی او اسلامی حکومت کی او خلافت اسلامیہ کی دوچتوالی مقام او مرتبہ اغا سلیگی پا دینی علوم سرا پا تقوی سرا پا پریزگار سرا پا علمیت سرا پا بہادر سرا قرآن پاک تعلیمات تو بہادر ورکی قرآن پاک تعلیمات اگر دا تقوی دا پریزگارے ورکی قرآن پاک تعلیمات دا عدل او دا انصاف تی خو دا دے خلاف سو سمرا نظامون دنیا کی رائج دی اگر کی ظلم دے اگر کی جبر دے اگر کی دا عہدو دا حاصلون دا پارا انگریزی علوم شرط دی گرچہ انسان سمرا فاسق ولینی سمرا فاجر ولینی سمرا بدکار ولینی اسلامی نظام او د قرآنی نظام خاصیت داري تاسو ګورئ په ټوله دنیا نظر واچوي په ټوله دنیا کې حکمرانان باندې نظر واچوي حکمرانان هغه دو نمبر کرپټ فاسقان فاجران زناکاران او د کفر غلامان دي
حالانکہ اسلام قطعا د داسې خلکو د حکمرانان جوړېدلو اختیار دې ته نه ورکوي. قطعا اسلام کې معیار د دغه لوړو مراتبو حاصلولو هغه قرآن دی، هغه علم دی، اپرهیزګاری ده، هغه تقوا ده، هغه عدل دی. الله رب العزت موږ تاسو ټولو ته د قرآن په تعلیماتو د عمل توفیق نصیب کړي. آمین. ټول په زور باندې وایي، تاسو ټول ادی ماشاء الله، لږ په زور نور وایي. دا د اوده کېدو وخت نه دی جی، دا د بیدارۍ وخت دی. الحمدللہ اللہ رب العزت دغه قرآنی تعلیماتو باندې نن طالبانو عمل وکړ، د افغانستان طالبانو. الله رب العزت عزت ورک کور نه کړ، ورک کور نه کړ. ټول وایي، ټول ورک. تاسو خوشحالی که خفا خوشحاله ای که سو خوشحالی هغه لږ لاسونه اوچت کړي شاو. ماشاءالله دغسې عزت به موږ تاسو غواړو که نه به غواړو؟ نو دغسې عزت په قرآن کې دی. په څه کې دی جی؟ قرآن کې. قرآن تعلیمات به خپلو. اوس د قرآن تعلیمات څه دي؟ زه په یو باندې لږه خبره کوم. د قرآن تعلیماتو کې یو عظیم تعلیم هغه د بهادرۍ دی. د څه شي دی جی؟ ټول وایي د څه شي دی؟ بهادرۍ دی. قرآن قطعا د بزدلۍ او د کمزورۍ تعلیم چاته نه ورکوي. ورې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د انسان په زړه کې دوه څیزونه نه جمع کېږي. ابو داود روایت کې راځي، یو بزدلی او یو ایمان. یا به سړی مؤمن وي او یا به یریدونکی بزدله وي. که مؤمن و دا به بزدله نه وي، او که بزدله و بیا کامل مؤمن نه دی. محترم زمونږ استاسو د خوږ نبی صلی الله علیه وسلم ټوله زندگی د بهادرۍ نه ډک ده. قرآن تعلیمات د بهادرۍ نه ډک دي. د اسلافو او د اکابرو، د صحابه کرامو، د نارینه او د زنانه زندگی تاسو مطالعه کړئ، د بهادرۍ نه ډکه ده. د نبی علیه الصلاة والسلام ترور ده حضرت صفیه رضی الله عنها، د حضور ترور ده، د دې زویو حضرت زبیر. تاریخ لیکلی، د سیرت کتابونه لیکلی، دا زبیر ماشوم او د مور د صفیه رضی الله عنها بډیر وها. په معمولی معمولی خبره مې وها ټکول مې. کله چا اعتراض وکړ وای د زوی سره ته زیاتې کې، وای نه زه زیاتې نه کوم، دا د مخکې حالاتو لپاره برابروم. یو ځلې بهر ماشوم چا ووهه، مور ته راغې په ژړا باندې، وای مور فلانی ووهمه، مور ریسار کې نورې موډه بوله. وای چې تا تی وهلې نو تا ولې نه وهه؟ زموږ خلک وایي که د باطل دپاره زما سینه فراخه ده، زموږ سینې حاضرې دي، باطل زموږ په سینه باندې ګولۍ رامنډي. دا کمزوري خبره، موږ باطل ته داسې نه وایو. وایي د باطل سینه به څوک شلی لکه په خبره باندې؟ نه نه، زموږ سینې صرف دې دپاره نه دي چې د کفر او د باطل ګولۍ ورپې لګي. موږ به انشاءالله په کافر باندې تندی تندی ولو. ولو به که نه بولو انشاءالله، ټول وایي ولو به انشاءالله، ځانو بهادر کوي. نور مې وډه بول نه. یو ځل دغه نتیجه وه، هغه د مور تربیت و دومره بهادر شو. یو ځل یې بهر ماشومان سره لاس لګولی و، جنګ یې کول، په یو ماشوم یې لاس مات کړ. نو هغه مور او پلار یې د خپل زوی هم راوسته او لاس یې ورسره داسې مات رانیولی دی. حضرت صفیه رضی الله عنها ته ګیله کوي، وایي ستا د زوی زبیر زما په زوی باندې لاس مات کړ. نو په ځای د دې باندې چې صفیه رضی الله عنها ورته معذرت وکړي او معافي ته وغواړي، ورته وایي کیف وجدتم زبره، زما زویم څنګه بیا مونته؟ او وجدتم تمرا وقتا، زما زویم څنګه بیا مونده؟ زما زوی حالات څنګه و؟ د کوچو او د پنیر او د کجورو غونته نرم و او که نه بازم بیا مونته؟ بازم اے باز دے باز څه شی دی؟ الله دې موږ بازان جوړ کړي. امین وایا تبوسانو دې مخ دې وساتي ښه، تبوس پیژنې کنه؟ او کارغان او پارمي چرګانو نه الله رب عزت موږ کې بهادری پیدا کړي ښه. موږ نه خو پارمي چرګان جوړ دي، پی بیلر ورته تاسو وایي کنه؟ موږ خو نوم لږ سلاح خیر دی، معافي کوي بدله نو بیلر ران جوړي منډه نه شوالې په یو ځای پراته یو. اسلام ته ورې داسې مؤمن نه دی. خو خپل صفیه رضی الله عنها د خندق په موقع، د احزاب په موقع باندې نبی علیہ السلام تمام زنانه یو قله کې بند کړي. حضرت احسان بن ثابت بن څوکیدار مقرر کړل. یهودیان د شان راغل او جاسوسی کوي چیرې د قله کې صرف زنانه هم دي او که سړی هم دي.
نیو جاسوس داخله سے پلوڑ باندې وا یو یہودی دی ول تورشا او اندازہ والا حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ پدی وخت شپیت کال عمر دے سمر جی شپیت کال شپیت کال عمر دے بوڑیا اوس کافر اولی دا حسن بن ثابت رضی اللہ تو ویلی وے دا سڑے جاسوس کاری پاسا کاری تمام کا حسن بن ثابت دیو کہ سخ بوڑاو کمزور ہو وہی زما کو تروری وس نرسی وے وس نرسی زنشم کولے حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ دا خیمی یو موگی و لرگی رواقشتا اور آگا ور کی ادری دلا اور دا ور پچون دا غصوری کی دا سی گوری چکل دا کافر نزدے راگے دا یہودی دروازے کلو کا اور ورمن دے کپی اور لکہ دا زمری گونتا یو گزار پسر بل بل حتی باری دا سڑے یخ کا سیکھ جی یخ مانا مرش سنے رو مرش مرد کو مردان بیا کلے تر آگا حضرت حسان تویز کو زنانے ما اور دا سڑے رہے نور شتو جنو دا سر کلم کا سر تیوا وہ دا کار نشم کوئی کمزور شوئے ہم بڑھائے ما تو وہی چاڑا را کا چاڑی تیوا گشتا حضرت صفیہ رضی اللہ عنہ اور دا یہودی سر کلم کو اور دا گنڈے نشات دا سی لاندی ورغزار کو انگڑی دو دا سر دا سی انگڑی انگڑی اور انگڑی گی لاندی جکم یہودیان دیر استولو دا غی پخپو کیا سر پریواتو او چوی کته د خپل مرګری سره او کته مو تاسو ته ویل چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپل زنانه سړونو بغیر یوازې نه پری ور سړی ور سره شته او ټول منډه کړ او تخته ده ورته په درجه صفیه رضی الله عنها الله دې موږ په حاضری پیدا کی امین وای زموږ استاد د نبی صلی الله علیه وسلم صفات په تورات کې سره غلی پته رښتا تورات کې د حضور صفات دو نبی یوسف نبی المرحبا عیناه حمراوان من شدت القتال دا توری والا پیغمبر بھائی گمسان جنگ والا پیغمبر او د دستر کی با د ډیر سخت جنگ د وجنه تک سری وی د صحابو سی پتسو سیوفهم علی عواتقهم د دې توری با د تی کی نو تلی وی د دې په وګو باندې با پرتی وی هر وخت با جنگ او جهاد تا چمتو ولاړ وی و اجا و انا جیلهم فی صدورهم د غی قران با د غی پسینو کی بروتی ها الحمدللہ د دې امت دا صفت دی لاس کی تورا او پسینه کی قران لاس کی تورا او پسینه کی قران لاس کی تورا او پسینه کی قران دی دا د دې امت صفت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام غزوه احزاب غزوه طائف ته شکل زی نبی علیہ السلام حوازن ته شزی حوازن کی غیر چا پیرا کفار غرونو نیولی دی کمینونو مرچی نیولی دی نبی علیہ السلام نو خبر صحابہ نو خبر چکل حضور او صحابہ میدان تننوتن نو غیر چا پیرا غرونو نا آغا مشرکین و کفار و دغش و باران جوڑ کو لس سر صحابہ دا طول تتر بتر شو بناور یو روایت طول صحابہ دا نبی علیہ السلام سر پاتشو طول صحابہ حالاتو نو یو خوا بل خوا من دکرلی نبی علیہ السلام پا میدان کی ولار دے ابو سفیان ابن حارث وئی ما د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د سورلے موہار نیول لے زی شاط را کا گما زور تیم جی لگ انتظار کئی آل تا خوش باران دے او نبی علیہ السلام مخ کی زور کئی او سو فرمائی انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زریخ تو نے پیغمبر ما زد عبد المطلب زیما پری میدان تو زما خان دا سی غیرتی او بہادر پیغمبر دا قرآن طول تعلیمات دا بہادرے دی اللہ رب العزت دی مو تاسو ټول کی بہادری پیدا کی نو بہادری وکو ان شاء الله العزیز دا انفرادی جون دا پارا دا اجتماعی جون دا پارا وا دا قرآن چې کوم نن زما د حافظانو صاحبانو کو سینو کې دی دا قرآن به ان شاء الله په ټول عالم باندې مو تاسو حاکم ګرځو ان شاء الله گرزو بکنه بگرزو انشاءاللہ طول وای جی طول طول گرزو میں انشاءاللہ افغانستان کی الحمدللہ قرآنی نظام را گئے پاکستان کی عمرہ ہو انشاءاللہ کشمیر کی عمرہ ہو انشاءاللہ اور دخیر اثر انڈیا کی او په انډیا ودا سی ورزو ان شاء الله العزیز او انډیا په دهلی باندې ود اسلام جنډا رپو او بیا ودا زو ان شاء الله العزیز بیت المقدس باندې ود اسلام جنډا رپو ان شاء الله العزیز کوو کنه بو ان شاء الله نن سموي دا تاسو ان شاء الله وای ټول بو کو ان شاء الله د قران تعلیمات هم خوخ دي عدل هم خوخ دي انصاف هم خوخ دي امن هم خوخ دي دا ټول قران کې دي او دې لپاره به قرباني ورکو ان شاء الله سب ورکو جی او د پيو مجنونان باندې جوړي وو د ویني مجنونان د سړي جی او مینا غواړي مینا سواري
طول وای لگ جی مینا وینا غواړي مینا په پیو نکی خدي اسی نشه پیو ته په قطار ولاړي او چې د مینی وخت راشي بیا ګاډي کې صرف زنه استمه په خبره پی چې د پیو وخت د الوا د خیرات وخی ټول په قطار ولاړي او چې د بند او د قید وخت راشي دا مولوی صاحب ته اعت کړی لګي دا چې بنګو ښا یو بل سره به وفا کو ان شاء الله سبا کو جی وفا وکړو او شریک به ټول په ټول مونږ تاسو ان شاء الله العزیز د قرآنی نظام لپاره منډه وو کوشش وکړو محنت وکړو که په دې لار کې هر څه راځي مونږ ان شاء الله العزیز برداشت کوو کوو ان شاء الله العزیز الله یې مونږ تاسو ته دامن توفیق نصیب کړي الله یې تاسو ته مونږ برخمن وګرځي رب العالمین دی یو ځل بیا په تمام عالم باندې د اسلام نظام حاکم وګرځي قرآن نظام دی حاکم وګرځي قرآنی نظام دی رب العالمین په تمام جهان راولي او مونږ تاسو د قرآنی نظام وګړي او خادمان وګرځي د دجال او د کفر او د اهل کفر د صفوف رضی الله مو تاسو ټول محفوظ اوساتی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.